ویا رسول الله شپږ سوه کاله وشو چې عیسی علیه السلام خپل قوم ته تقریر کولو. دې خبرې ته ښه په غور وګورئ. عیسی علیه السلام خپل قوم ته تقریر کولو او په تقریر کې دا وایي چې ما نه رسته به یو پیغمبر راځي چې محمد نامه به وي او بیا به د مکې نه هجرت کوي او مدینې ته به ځي. په لاره کې یو غار راځي، هغې کې غار ثور دی، په دې کې به 3 شپې تېروي. نو د ابوبکر ټولې سوړې بند کړې چې ما تا ته پکې کتل، دا یو سوړه پاتې وه چې تا دیدار مې پکې کولو، هغې کې د پونده کېښوه. نو 600 کاله وشو چې په دې غار کې زه ستا د دیدار په انتظار ناست. نو ستا د عشق په دنیا کې داسې لیونی شوم چې په ځان پوه نه یم چې ستا چهره انور را باندې کتل بند کړل او دله مې ډک ورکړی دی. څه سزا دی چې خوښه یې مالی را. سردار کونین صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې ځه خلاص شو. ابوبکر ته ویل دې خوا که خپه یې دې خوا کړه، الحمد قلهو یې پې چف کړه. ابوبکر وایي چې چف څه والله که دا دردم راته و لکه سړي کې ازغی نه نوت. ته خو اوس الحمد قلهو په موچای چف کړه، درد به نورم دی کنه. دمګری لور شه کنه چې موچای خوړلې ستا دم نن د